دوستانو او مینوالو السلام علیکم. پدې روان کال 2023 کې به د پښتو سینما بغټه پرده باندې به د چا حکومت وي. کم هیروز دی چا به پدې کال کې خپل پرستارانو له غټ کامیاب بلاک بستر او سپر هټ فلمونه ورکوي. نن پورا په تفصیل باندې دا ویډیو موږ ستاسو په خدمت کې پیش کو چې په 2023 کې به کم هیرو پټ وي، کم هیرو به سپر سټار وي او سب به ان پټ وي. ویډیو دوستانو تر اخر پورې وګورئ. خو کم نوي ملګري چې دا ویډیو ګوري د هغې خدمت کې سپیشل درخواست دی زموږ چینل اعجاز خان رایټر خامخا لازمی سبسکرایب کړئ چې زموږ هر یو ویډیو تاسو ته په ټایم باندې ضرور رسي. بل دا ویډیو لایک کړئ، دا ویډیو شیئر هم کړئ. ډیره مننه، ډیره شکریا ګرانو مینوالو او دوستانو. په دې روان کال 2023 کې د باخبر ذرایع د رپورټ مطابق به پښتو فلمونو کې چې کوم دوه هیروز دي اب په دې کال کې پیټ وي، سپر هټ وي، ډیر کامیاب فلمونه به ورکوي او د خپلو پرستارانو سر به همیشه اونچا ساتي، اوچت ساتي. هغه هیرو څوک دي دوستانو؟ په هغه هیروګانو کې یو اداکار شاهد خان او دویم اداکار ارباز خان. په دې باره کې چې موږ ته کوم رپورټ راغلی دی، دا دواړه هیروګان به د 2023 نمبر ون هیروګان وي. یو طرف ته به شاهد خان په دې 2023 کې ډیر کامیاب، ډیر معیاري، ډیر دلچسپ او ډیر کامیاب فلمونه ورکوي. نو بل طرف ته رومانس کا بادشاہ سپر سٹار ارباز خان به هم په دې 2023 کې خپلو پرستارانو له ډیر بهترین، ډیر سبق آموز او ډیر دلچسپ او ډیر کامیاب فلمونه ورکوي. بعضې کسان د شاهد خان او د ارباز خان مقابله کوي، خو نه، د شاهد خان ځان له مقام دی، د ارباز خان ځان له مقام دی. که شاهد خان اکشن هیرو دی نو سپر سٹار ارباز خان هم د چا نه کم نه دی. لہذا په دې 2023 کې به دا دواړه هیروګان ډیر پټاپ چلیږي او ډیر ښه فلمونه به خپل پرستانان له ورکوي، ډیر بهترین فلمونه به ورکوي. او یو بله خبره هم دوستانو موږ ته سره شیر کړو چې په دې کال کې به ارباز خان کیدی شي چې یو یا دو فلمونه ایز اے ډایریکټر هم ورکړي. د یو تقریبا موږ ستاسو خدمت کې یو رپورټ هم ورکړی دی، خو کیدی شي چې دا فلمونه دوه شي. لہذا په 2023 کې به د شاهد خان او د ارباز خان مارکیټ ویلیو، پبلک ډیمانډ همیشه په شان چې کم دی نو بالکل خټ به روان وي، کامیاب به روان وي او د دې د مقابلې بل اکتر به پیدا نه شي. ځکه چې په پېښور کې، په کراچۍ کې، په پینډۍ کې، په سوات کې او په نورو ښارونو کې د سپر سٹار شاهد خان او د سپر سٹار ارباز خان پله کله پینځ دي. دی یو ځای هم ډېر زیات کار وکړم او ځان ځان لیم کار وکړو. اوس په دې وروکوټې اختر باندې د دواړو ځان ځان له فلمونه را روان دي. د شاهد خان ځان له فلم دی، د ارباز خان ځان له دی او د دې دواړو فنکارانو یو بل سره ډېر ښه تعلق هم دی، ډېر ښه ورورولي ده. او زیات پینځ چې کوم د پښتو سینما دي هغې دا دواړه فنکاران په فلمونو کې یو ځای لیدل غواړي او کیدی شي چې په دې 2023 کې دې یو ځای هم کار وکړي. خو د باخبر ذرایع د رپورټ مطابق په دې کال کې به دا دواړه هیروګان ډیر هټ، ډیر سپر هټ او ډیر پټ پر روان. او بل داسې اکټر نه ښکاري چې هغه د دې په مقابله کې راشي، فلم ورکي او د دې مقام ونیسي. نو بلکې بالکل نو. د دې نه علاوه ګرانو دوستانو، د پښتو سینما مشهور ویلن اداکار جهانگیر خان جانی به هم بدستور په دې کال کې ډیر کامیاب، ډیر مایوري فلمونه به ورکړي، ډیر زبردست فلمونه به ورکړي او د پبلک ډیمانډ او مارکیټ ویلی به هم دغسې پټاپ روان وي. لہذا په 2023 کې به د پښتو سینما په غټه پرده باندې د شاهد خان، د ارباز خان او د جهانگیر خان بدستور چې کوم دی راج به وي، بدستور حکومت به وي
او دري دروال په مقابله کې بل هیروس بل ویلن تبا هغه مقام حاصل نشي چې کڅوک سوچ کې شر موږ براشو او د دروال په موږ زیوالو نتن بلکې بالکل نتن د شاهد خان او کوټه اختر باندې اوس کومه تلګي شو فلم را روان دي تاکي د سوپر سٹار اربا خان په خپل فلم تصرف زمای را روان دي هم دې سره ګرانو دوستانو زمونږ د ویډیو سره تورسته دا اجازه واړو د الله په امان.